کابل ته د چین او روسیې د لوړ پوړو چارواکو د سفر هدف څه دی؟ ولې دواړه په یوه ورځ راغلل او دلته یې څه وکړل؟ څه موخې لري؟ آیا دغه موخې پوره کیدونکې دي که نه؟ درنو لیدونکو، د سول افغان یوټیوب چینل دغې ویډیو ته ښه راغلاست. ویډیو تر پایه وګورئ، لایک کړئ او چینل هم همدا اوس سبسکرایب کړئ. د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګ یې د پنجشنبې 1401 کال د ورځې څلورمه په سهار او د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی زمیر کابلوف ماسپخین مهال کابل ته رسیدلی او هلته یې د طالبانو د حکومت له لوړ پوړو چارواکو سره لیدلی دی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال حافظ ضیا احمد تکل ازادي راډیو ته وویل چې د چین او روسیې نه راغلو پلاوو په جلا جلا ناستو کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی او د رئیس الوزرا لومړي مرستیال ملا عبدالغنی برادر او یو شمېر نورو چارواکو سره په یو لړ مهمو مسایلو خبرې کړي دي. ښاغلی تکل زیاتوي چې د چین د بهرنیو چارو وزیر پر افغانستان د لګېدلو سیاسي او اقتصادي بندیزونو غندنه وکړه او هغه فرصتونه چې اوس په افغانستان کې مسایل د شوی د هغې هرکلی وکړ. ښاغلی وانګی د بشري او انکشافي مرستو په دوام ټینګار کړی او ویلی دی چې دې برخو ته په راتلونکي کې هم زیات پام اړول کېږي. د نوموړي په وینا افغان لوري راغلي پلاوي ته د پانګونې او سوداګرۍ په برخه کې د پوره امنیت ډاډ ورکړی او ویلی دی چې چین پانګونه او همکاري په افغانستان کې د نړۍ نورو هیوادونو ته د پانګونې او مرستې په برخه کې یو ښه پیغام ورکولی شي. ښاغلی تکل همداراز وویل د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان لپاره د روسیې له ځانګړي استازي زمیر کابلوف سره په سیاسي، اقتصادي او ترانزیټي مسایلو خبرې کړې دي. د هغه په خبره له روسیې په راغلي پلاوي کې چې مشره یې ښاغلي کابلوف کوي، د دفاع، کورنیو چارو، اقتصاد، صنعت، کرنې او انرژي وزارتونو استازي هم شامل دي. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال وایي چې ښاغلي متقی له روسیې پلاوي په افغانستان کې د پانګونې، د پیاوړو ډیپلوماتیکو اړیکو او نشه یي توکو سره د مبارزې برخه کې د نړیوالو د همکارۍ غوښتنه کړې ده. دغه سفرونه داسې مهال دي چې پیکینګ به یوه اونۍ وروسته د افغانستان د ګاونډیانو د یوې غونډې کوربه وي. د فرانس پریس خبري اژانس د راپور پر بنسټ په دغه غونډه کې به پر دې خبرې کېږي چې په افغانستان کې د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته دوی به څه ډول کولی شي له دې هېواد سره مرسته وکړي. که څه هم د طالبانو حکومت تر دې دمه د نړۍ هېڅ هېواد په رسمیت نه دی پېژندلی، خو دا د قطر او پاکستان د بهرنیو چارو له وزیرانو وروسته دا درېیم او څلورم لوړ پوړی چارواکی دی چې افغانستان ته سفر کوي. ډیره مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره ولیدله. تاسو څه فکر کوئ د چین او روسیې د دغه ډول سفرونو موخه به څه وي او څه کول غواړي؟ تر بیا چې له یوه نوي خبر سره راځم او تاسو خبروم، ښه وخت ولرئ.